ان شاء الله د پارٹی د هر لیډر سره با ودریږي هم هیللرو د پارٹی د مشرانو نه چې هغه د ځل د خدمت د موقع مشرشاه بچا لور کی لیډرشپ تدا یو ریکوست مشرشاه بچا د فکر تالیس د پارا یو خ او ایوان کاندیدیټ دی ما با خپل د پارٹی مشرانو لیډرشپ ته برخه څومره زموږ مشران دي زموږ دغه غوري دغې ته زموږ د درخواست کې را د ټیکټ دا پیرا دا مسئلہ شاہ باچا لور کی او دا بدا دی پونگ باندی او احسانی چرا کی کردی لور کی نا او زمونگا دا مشاران دا مطالبه دا دا مسئلہ شاہ باچا چی کم دی نا دا پا پاٹے کی دا اس نا ندی چی دا اس ندی او دا پا بیک مانی خلکو سرا دیر زیادتی مندی ترلی والی چی کم کنڈیڈیٹ را گلی اغی خط ٹک ٹاک سپورٹ کردی دی نن اغا دا محنت دا او دا خدمت دا جذبه پا کی دا و اغا پا پرند لائن مانی جنگی دل غاڑی نو مونگ طول لپا کاری چی اغا سرا شانا بشانا وردی خواست کو چې کپرس کده غواړي او د دې ملک خدمت کول غواړي نو په کار دي چې موقع ته ورکړي شي او موږ ټول د دې چې دا نو بس حمایت کوو ما لکه پرس کا د پی کے 48 ته هر یونین کونسل نه د هر وی سی نه هر څوک راغلي دي او دغه هر قسمه سم مسله وا ملک صاحب ما خپل کارونه پرې خو دي دي زدا غي سره پاسه دلم کاغه ته تاڼي تحصیل راغلي کا ادا اسپیټال راغلي دا ویلې زم مناسب نه غړم کې نستا سو دي کیمرې ته مخامخ هم ویلې شم چې ما د دې حلقې د عوام د پاره کمی قربانې ورکړي دي نو اغا ما په دې غرس کړي دي چې الله پاک ته مال دا غي اجر راکې زم ما سیاست ته عملی تور په خپل د بزک مطلب دغه کوم مذهب ایز ا کاندیدټ رازم یا بز افلای کوم داسې شوک زما نو نو لکه دا خبره ټول ما د کیمرې مخې تکول نه غوښته خو تاسو او زمونږ په پی کې 48 کې چې سمره وی سی دی سمره یو سی دی پاغې کې زمونږ ما د خلکو خه کافی مرسته کړې ده په مختلفو شکلونو کې ما کړې ده دومره مې کړې ده چې دونه با ان شاء الله تعالی دونه ما سره لکه ځین خبره زه په کیمرې مخې ته راوستل نه غواړم خو دونه به د ایم پی ای مې نه ګانو نه کړی سونه چې ما کړی ده زه یو سوشل ورکر یم ما تاڼه تحصیلونه کړي دي خو زما کار بر دې ځای نه په ټلیفون شوي او بل به ورسره پاسېدلي تاڼې ته به ورسره تللي زما کار زما به دې ځای نه ټلیفون کړي اسپتال ته مې ټلیفون کړي زما خپل ذاتي تعلقونه دي او الحمدلله زه په یو سیز باندې آباد یم زه په یارانو دوستانو آباد یم زما داسې یاران دوستان دي چې په خو خو سیټونو ناست دي نو ضروري نه ده چې یو سړی چا سره پاس شي ورسره لاړ شي او هغه کار یا اوشي یا نه خو ورته ووایي چې بایي زه درسره راغلم ما که ټلیفون کړي الحمدلله د هغې کار به شوي نو دا نه چې زما سره خدمات نشته دی زما د پی کې 48 چې څومره د غازي بابا ملګري دي د کټیګړې ملګري دي زمونږ د شموزو بابوزو ملګري دي او کاسمې د کاسمي او د خرکی خو چونکې هلته زما ماماخیلي ده په کاسمي کې او په خرکی کې زما تعلقونه دي نو لکه هلته هغه خلکو ته واضحه ده چې لکه ما د خلکې د عوامو د غریبو په هره طریقه په مختلفو طریقو سره چې کوم ځای د هغې ما ته ضرورت راغلی دی نو ما هغې له خپل کارونه پرېښودي دي او ما لکه د 11-22 هغې ته ځان رسولی دی داسې نه ده ځینې ملګري دا خبره کوي لکه اکثر زه په دې خپم شم چې بایي ده خو د یو ایم پی ایس په سپورټ کې راغلی یو میاشت به کمپین یې کړی دی او لکه بیا نه دی راغلی یا ځینې ملګري وایي چې بایي لکه موږ 10 کاله 15 کاله 20 کاله د پاټۍ کې تیر کړه نو لکه زمون خک زیات دی زه دا خبره نه کوم زه یو خو د چا پسې خبرې نه کوم صرف ته خپل ذاته پورې خبره به کوم چې د دا کومه خبره د پاره ما کوشش او جدوجهد روان کړی دی عملی تور ما د پی کې 48 ته عوام د خدمت ته فارزان وقف کوم د ټولو نه اول به زه د خپل لړ صفا کوم زما یو خو زه د حق مرګرې مړم به خبره ده چې زه د حق خبره کوم او د حق مرسته کوم کبل خو زما رور او رشتہ دار ولې نه خو زه د حق مرګرې مو دا ټول علاقه او دا ټول ډیسټریکټ مردان چې کم دینو په دې گوا دي چې ما چتم خبره راغلی ده د دوه کس راغلی ده نو که زما مخالف زما ډیر نږدې مرګرې او زما رور ولې نه دی خو ما د حق خبره کړې ده او ما د حق مرسته کړې ده ما خدمت مخکم د پی کې 48 ته خلکو کړې دي خو هغه په یو طریقو اوس چې عملی تول زرا زما او زه ایز ای کاندیدیټ رازم اوس په زه وخم ورکوم وس په زکور په کورم ګرځم او ان شاء الله دا چې کومه ګیله ده زمونږ د ورکر یا زمونږ د عوامو نو ان شاء الله دا به زه په صحیح طریقې سره ختموم او زه به کلي ته شپ کېږم هلته به یم ان شاء الله.